Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The object-oriented programming using C++ class Sara Zaim Yasir Ali. Onan Bawayu lecture number 15, print function example. Our dear students, Messajuna comments kamich print functions, mani yo simple example, yo simple program uli kai. No tershe program hum der simple o, balbapi hum khair okam. Taz tama notes te arkal di, avda notes ma der details rali kal di. چې ما دا کلاس ولې اغسته او دا هر څه ما څنګه کړل دي دا ټول ما تھیوریټیکل پام نوټس کې تاسو سره شیر کړل دي تاسو بلاند ډسکرپشن کې یو لینک وی زمونږ د سایت هغه سایت تاسو وزټ کړئ په هغه کې به یو مینیو وی برا اور کلاسز په اور کلاسز کې به بیا سب مینیو وی نوټس تاسو د هغه نه ټوټل نوټس ډاونلوډ کولای شئ زبراشم وی اس کوډ تا اپ وی اس کوډ کې بلته کې زه ولیکم چونکہ یہ تیار ما کوڈنگ کر لیں دمت زکر بار بار دا رازی دا یہ خپل نیم نا دل تا بزا واخنا ما کلاس او کلاس لبزا یو نیم وارکا ما ایکس ایک شو دم یو کلاس واغستو او کلاس لبزا نیم وارکو ایکس زمانگا ٹاپک ننسدی نو پرنٹ فنکشن اگزامپل چمانگا پرائیویٹ ڈیٹا ایکسس کو دا یو کلاس دا یو او ڈیٹا ممبر نمنګ نشو ایکسس کولای آؤٹ سائیڈ دی کلاس چې ایکسس کو نمنګ پرمیشن راخلو نو هغه پرمیشن راخلو زه اخلم دلته کې انټیجر او یو نوم اخلم دلته کې ویریبل اخلم نیم ورکو ډیټا دا زموږ سره پرایویټ ته ما پرایویټ اوم نه لیکو خو ډیفالت ویلیو زموږ سره د کلاس کې سوي د پرایویټ کې موږ سره نه لیکو زه به خیر تاسو پوی لپاره اوم لیکم پرایویټ دلته براشم پبلک زو اخلم سب فنکشنز فنکشن نیم ورکما یا ورته مون میتھڈ هم وایو نیم بز ورکما چو وایډ سیٹ ویلیو اپ دې کې بز سه ارګومنټس واخلم چو انټیجر ویلیو دا الریډی مخکې کلاس کې مونږ ویلې په باډی کې بز ولي کما ډیټا ته اساین کم برچ کم مونږه پرایویټ ډیټا ممبر واغستو ډیټا ویریبل نوم دی هغه ته بس اساین کما سشیز ویلیو زمون چې کوم دلته کې ما کوم ویریبل واغست دا مو ته سوکول ته کې اساین کو اوس زرا زما د کلاس نه بهر بل یو کلاس اخلم او هغه له نیم ورکوم چې کلاس او هغه له پرس کز نیم ورکم چې وای وای نه مطلب یا سر ټک شو هایو کلاس مو واغست اوس دلته کې هم زه ساخلم پرائیویٹ ڈیٹا ممبر اخلم زبر تک واخلم پرائیویٹ هم دغه بر شنت کار بل تک هم وکم او پرائیویٹ بدل تک زوا اخلم انٹیجر او دغه بزور کم د ویریبل نم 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 می سوا غستو یا پرائیویٹ ڈیٹا ممبر می واغستو دلته بز پبلک یو میتھڈ یا فنکشن وته هم وای د بزوا اخلم چې وایرد سیٹ سشیزا نم وایرد سیٹ نم او دیت بز یو انٹیجر پاس کما او ویریبل نم بز وار کم چ ویلیو تاس وایچ دا نیم خو مدل ته کی هم دار وار کو دا ویریبل ابر می هم ور کړه دا غزان نه کلاس او دا زان نه کلاس ته شو اوس د دې په واړی کې بز هم بر شانتکار او کم یعنی نم تا بر چ کم منګه ډیټا ممبر واغستو اغه ته به اساین کم دی زګی کی سشیزا ویلیو ٹھیک شو دا سکار میں ہوگو اس دل تکی پدی زگین کی بزرا سکار او کم یو بل پنکشن با واخنما او ادا کلاس نبا ہر براوزم دل تکی یو بل پنکشن با واخنما او آغیل بزنیم ورکم چی پایی که زمان سے سکار ہوشی دا دو ویلیو گانی سے جمع شی کمی دو ویلیوز یو دری پراویٹ ڈیٹا ممبر دا وائی کلاس چکم نم دے دا او بل چی زمان سے دا دا ایکس کلاس کم ڈیٹا دے دا دا دوانا سے شیل تکی جمع شی زبا واخلم وایرد ایڈ یو فنکشن وایرد ایڈ او دیتا بزا د اوس پدل تک از ابجیکٹ جوړ کما ابجیکٹ جوړو نو سن چل بو کو پرس زرا ایکس ایکس کلاس یو ابجیکٹ جوړوم دته کینو ایکس زمو سه کم کلاس ته ایکس کلاس ده کنا دل وزن مر کما ابجیکٹ 1 دا شانت ته جوړوم د وای کلاس هم نو وای کلاس او دل وزن ته کی زوار کما ابجیکٹ نیم بزوار کما چې ابجیکٹ 2 دا مورلا سیمپل نیم ورکو اوس دلته بس کیږي دي زګین کې دلته ز پ سکرین ڈسپلے کوما چې سی اوټ
او لیکم ورتا چی سمینگ ڈیٹا آف ایکس اینڈ وائی اوبجیکٹس گیوز می ها سشیز را کئی پا دیز اگین کی بزا واخ لما اوبجیکٹ ون اوبجیکٹ ون دل تکی من کمز اگین کی آغاز تارے دا دے آغاز تیم دے خدا با چونکہ دی پا ذریعی سر من کال کو سشیز کال کو دیز اگین کی بزا ولی کم پرائیویٹ چک من ڈیٹا ممبر و حاغا لکا ڈیٹا ڈیٹا چرت رزا من سرا ڈیٹا دارے پا دیز اگین کی دا نا دا کم کلاس تے نا دا ایکس کلاس خبر تکی من کو دیز اگین کی منگا دا ایکس کلاس چکم زا من سرا ایکس تا کما ویلیو پاس شنو حاغا با جمع کو دلتا سمپل جمع اپریٹر دیز اگین کی والا گو ما اور دیز اگین کی بیا جمع کو زا من سرا چکم ابجیکٹ ٹو من کریٹ کر لے ابجیکٹ ٹو دے پاس دریا من یا منگا کال کو واب اخلو ڈاٹ سشیزا دلتا کی منگ نم آغست تیر دیز اگین کی کنا انٹیجر نم سبا واخلو ڈاٹ نم ٹھیک شو سمپل کار دیتو ان کی منگ داسی ہو کو اس چونکہ دا ایرر راکی یہ رستو رازو پتی زگین کی بزا واخ لما انٹیجر مین مین پنکشن با واخ لما اور دا مین پنکشن با باڑی دیتو ان کی دا واخ لما بلتی کی پرس کا زا ابجیکٹ جوڑوم دا ایکس کلاس ایکس کلاس دا کلاس نیم نو آغستا او ابجیکٹ جوڑوم پرس کا زا نیم ورکم اے ون مورا نیم ورکو اسو چی ہر سا ورکوائی ورکوالی شئی اس اے ون ڈاٹ سکوما کالکوما کم یو فنکشن کالکوم سیٹ ویلیو والا چکو فنکشن بارہ منگ آغاز طرح سیٹ ویلیو پہ کم زگین کے دا فنکشن دے کنا پہ کلاس ایک وائی کی نامی سکو دے زگین کی واغاز تو یا دا سکار کوم پہ دے زگین کی یا دا مخی کوم یا بل مخی کوم یو سیز دے ٹک شو یا سیٹ ویلیو یا سیٹ نمبر دوانا مخ کرو اس تو منگ آغاز دے شو چونکہ یار ایکس کلاس خبر تھا نو ایکس کلاس چرتا ہے چلتا کی دینے میں واغا سا سیٹ ویلیو ٹک شو سیٹ ویلیو اس دیتا زا ویلیو سیٹ کوم پار اگزمپل زور تا سیٹ کوم ما سیٹ کوڑی تا سیکس میں مولتا سکو دیتا کی سیٹ کوم اس دلتا کی ذرا زما دا وائی کلاس یو ابجیکٹ کریٹ کوم دیتا گن کی بزا واغا نما اے ٹو دا اے ٹو میں سیخیز واغا ستو یو ابجیکٹ مریتا گن کی واغا ستو دیتا گن کی ذرا زما دا ہم پا سکرین سکو ڈسپلے کو یعنی دا سکو کال کون دا غیر پارا بزا واخ نما چی اے ٹو ڈاٹ او سبا واخ نما سیٹ نم با واخ نما دیتا گن کی اس سیٹ نم تا بسر ہیس پاس کم دیتا ہم زا ویلیو پاس کو ما پار اگزمپل ما با زا پاس کم دیتا 20 دمو تا سکو یا ویلیو پاس کلا اس دا کار خوشو خوزر سی کار کو ما چی بارا چکم پنکشن ما آغستے دینو آغا ایڈ اغه ته څه کوم په دې ځګین کې د اغه چې کوم ابجیکټ دلته کې ما اغستې لکه ته ما ابجیکټ اغستې A1 ګامي اغستې B2 سوري A2 ګورې تی د ایڈ فنکشن ته ما صحیح ورکړو یو مو ته A1 ابجیکټ ورکو بل مو ته A2 ابجیکټ ورکو A1 او A2 دې ځګین کې د دې ما دې ځګین کې سکل دې ډیکلیئر کړل تاسو بل ته ښکاری اس کتا سو وګورئ زنګ پروگرام رډي دې کړم ګرن کوم ته ایرر راکای او کنه برا کای ایرر ویډیو ز پاس کوم د یو مین دو د پالا تاسو به سوچ وکي اپ کمنټ کې ماته ولي کای چی ایرر برا کای کنه برا کای او کلا کای نو ایرر برا کای ها نو امید ته تاسو به کمنټس کړی وي دلته کې زرا زما په دې زګین کې مونته ایرر راکای دا ولي دا ډیټا او دا نم د زمون سره پرایوټ ټیک تاسو ورته دا بالکل زمون سے پرائیویٹ تے عدل کے ڈیٹا ہم زمون سے سر پرائیویٹ تا امون کلاس کی ڈیفینیشن کر دے دا پرائیویٹ ایکس سپیسیفائر چ دا بد کلاس نہ باہر سو نش ایکسس کولے اس ایکسس کولے شی خو سنگ چل بکی گی پرنٹ کلاس ب جوڑی گی دلتے کی اس پرنٹ کلاس منگ مخ کے ہم ویلے او چ زمون سے کمپائلر مثال دا پولیس تے اس منگ پرائیویٹ ڈیٹا ایکسس کو من تے اجازت نہ کئی من نسی من گیرے چ تاسو ولی پردے ڈیٹا اگے ایکسس کوئی اوس تو تمنګ دې کمپایلر ته وایو چې پلیز هغه مونږ له پرمیشن را کړلې هغه زمو سره خبره کړله خو کمپایلر مونږ ته وایي چې نه په خبرو نه کیږي تاسو مال لیکل راوړی زورلا لیکل ورکوم چې هو دا لیکل واخله زبل ته کې درې ډیټا لیکل ورکوم دې ځکه کې نو زبل ته کې ولي کما چې پرنٹ چکم کې وړو هغه واخلمه پرنٹ میسجز واغستو
Then me simple keyword wagasta the return type only come values amasa sada why that is again return type outcome function this again ko zari kama ch add come function then there is work to permission work or the come season ora ta work ma what to will ch x word la work ya this again ki kama the y wala ja ta so work ijazat work munt da permission mail aw show sa sa permission pa x ki ch sadi apa y ki ch kum sadi the x or y kata so this again to ukurai no x or y that's a must select class una tik show de mangla permission ra ko tik dam da sikar o show us da design za copy com pa control ha x or y tam ta error ra kai chi wali I think x or y ma small nikal de pa capital tik show under the chain class no na din yojan am ka salu ko dasi us tik show error khatam show us dal tik razam a din za copy akhlam pa control plus c sara adal tarazam de class la hum permission work kom kan chankel de ki manga sali kal nam aw nam zam sara hum sari de ki private is in kind of private num variable agasta de din ba hum permission ra khlo de ze kin ka sawar kama che ha to hum permission wa khla tik show us kata so ugure de yo na error la khatam show dam pa de class ki mang lag ya user ka khud data us data which da bakam class ke la de tik show da class wai dam bakam class ke lag ya yu da mang lag ya yu po y class ki da y class which da data da chart da khaman real dale patiz again ki de awalni sart zara zama patiz again aw zawar tal ta ki likama yo name workom class aw class ta ki ma wali ko y che da y hum charta pe again ki se shwe de declare shwe de pe again ki likala shwe de تیز گین کدا د منتوس دا ایرر ختم شو ډیر سیمپل ایگزامپل ل رازو رن کوي چې مونته سا انسر را کوي دا ز کلوز کوم مونته انسر په کار سره ډیلیټ ډیلیټ ګور چې مونته انسر سره په کار د رستو بچو کوم یا چې اغه شنت را کوي او کنه را کوي په تیز گین کې مونږ ویلیو پاس کړل ل سیکس او د تک مونږ پاس کړل ل ا 2 دا 20 نو سیکس او 20 چې تیز گین کې شې وی دي دا د وانه جمع کړل دا ریټرن شوی دی بل تک پره نو a1 او a2 زموږ سره جمع شوی دی په ایڈ فنکشن کې موږ ته انسر ملاوي شي 20 او 26 په دې ځګن کې دا موږ سره کړل دي چې جمع کړل دي په سکرین دا ډیسپلی کړل دي زه اوس رن کوم ها ایرر راکې وای پلس موږ ته هټ شو اصل کې کدا سو وګورای په دې ځګن کې موږ ته ایرر ملاويږي دا دی ٹھیک شو او ایرر ولی ملاویږي نو دا تاسو لک چیک کئ چې مونږ ته ایرر ولی راکئ ٹیم کوڈ رنر فایل ڈاٹ سی پی پی او ٹیم کوڈ هم دې ځګن کې هم دا شو اصل کې مونږه ریټرن ټایپ نه دی اغسته ځکه مونږ ته ایرر ملاویږي په دې اخر کې مونږه وصل ته کې خامہ خالی کو ریټرن 0 خام ته مونږ دا خامہ خالی کو داسې راځو بیا رن کو داده why summing data of x and y objects gives me such as 26 or 26 mungta pakaro chum right ki mere sample program de nana pure hum dumra copy de ko beauty mukha khashi ne like kai share kai ab to hausla zaida para pe khama comment hum okay da allah